بسم الله الرحمن الرحیم. د څلورم کال لومړي سمستر د داخلي د مضمون د نن ورځې درس د زړه د ریټ، ریتم او کنډکشن ګډوډیګانې دي، اریتمیاګانې په عمومي صورت سره. اریتمیا چون یو غټ بحث او غټ لیکچر دی، نو په څلورو لیکچرونو کې راټول شوی دی چې نن په لومړي لیکچر کې د زړه د کنډکټیو سیستم په نارمل اناتومي د اریتمیا په ډیفینیشن او په ای وی بلاک باندې غږیږو. لومړی د کنډکټیو سیستم اناتومي. سیاله د اس نوټ په واسطه ایجادیږي. په لومړي سر کې سیاله اوزینات تنبیه کوي. د اوزیناتو د ډیپولرایزیشن یا د تقلص سبب کیږي. د اوزیناتو نه سیاله د انټرنوډل پاتوی د لارې راځي ای وی نوټ ته. ای وی نوټ کې چې یو سلو کنډکټیو ټیشو دی، سیاله 0.10 الا 0.14 سکنډه تم کیږي. دغه تم بطیناتو ته وخت ورکوي چې په پوره شکل ریلکس شي او په پوره شکل د وینې څخه ډک شي. یعنی دغه 0.10 الا 0.14 سکنډه تم فیزیولوژیک تم دی چې په ای وی نوټ کې پیدا کیږي. د دې په تعقیب سیاله بندل اف هست راځي، بالاخره رائټ بندل برانچ، لیفت بندل برانچ او پرکنچ فایبر او بالاخره بطینات هم تقلص کوي چې د اوزین د تقلص نه د پی موجه رسمیږي په ای سی جی کې. په ای وی نوټ کې د سیالي د فیزیولوژیک تم نه د پی آر انټروال رسمیږي. د بطین د تقلص نه کیو آر اس رسمیږي او د بطین د استرخانه د ټی موجه رسمیږي. دا هم په شیماتیک شکل ښودل شوی چې اس ان نوټ په تعقیب ای وی نوټ په تعقیب بندل اف هست، بندل برانچ او بالاخره پرکنچ فایبر. ای وی نوټ دی او په تعقیب انټرنوډل پاتوی دا بیا تکراروم چې په لومړي سر کې اوزینات تنبیه کیږي. سیاله راځي ای وی نوټ ته. په ای وی نوټ کې سیاله یو څو ملي سکنډه په فیزیولوژیک شکل تم کیږي چې د دې تم کېدلو له وجې د پی آر انټروال رسمیږي. په تعقیب بندل اف هست راځي، لیفت بندل برانچ، رائټ بندل برانچ او بالاخره پرکنچ فایبرونو ته سیاله رسیږي. بطین تقلص کوي، کیو آر اس انټروال رسمیږي. د اټریل ډیپولرایزیشن نه د پی موجه رسمیږي. د پی آر انټروال د ای وی نوټ کې د سیالي د فیزیولوژیک تم څخه رسمیږي. کیو آر اس د بطین د ډیپولرایزیشن نه او د ټی موجه د بطین د ریپولرایزیشن څخه رسمیږي. د ای سی جی کاغذ پوهیږو چې ډیفالت سپیډ د ای سی جی 15 ملي متر پر سکند دی. دا ښه سپیډ دی. د ای سی جی په کاغذ کې غټې او وړې مربعګانې دي چې یو غټه مربع 15 وړې مربعګانې لري. د یوې غټې مربع ډیوریشن 0.0 سکنډه دی او امپلیتیود یې 15 ملي متره دی او د یوې وړې مربع ډیوریشن 0.04 سکنډه او امپلیتیود یې 1 ملي متر دی. اریتمیا. تر هر څه مخکې د اریتمیا په تعریف باندې غږیږو. په زړه کې د سیالي ایجادېدل او د سیالي انتشار او انتقال په یو منظم سایکل کې صورت نیسي. اریتمیا د زړه د الکتریک ریتم ګډوډۍ ته وایي چې کله همدغه نارمل ریتم له منځه لاړ شي نو بیا وایو چې اریتمیا لري. اریتمیا د منشي د لحاظه په دوه قسمه ده چې سپرا وینټریکولر ټکی اریتمیا او وینټریکولر اریتمیا. بخښنه غواړم، اریتمیا سپرا وینټریکولر اریتمیا او وینټریکولر اریتمیا. د هارت ریټ د لحاظه اریتمیا په دوه قسمه ده چې یو ته ټکی اریتمیا وایو او بل ته برډي اریتمیا وایو. ټکی اریتمیا په دې معنی چې هارت ریټ ورسره زیات دی او برډي اریتمیا په دې معنی چې هارت ریټ ورسره کم دی. د ټکی اریتمیا درې مهم میکانیزمونه دي.
لومړی میکانیزم د اتوماتیسیتي زیاتوالی دی. په دې کې د هارت ریټ د زیاتېدلو علت سپونټانیوس ډیپولرایزیشن وي. دوهم ری انټري ده. په ری انټري میکانیزم کې یو ری انټري سرکټ د سیالي د ری انټري او د هارت ریټ د زیاتېدلو سبب کیږي. دریم ټرایګر اکټیویټي ده چې دا د بوتاني او وخیمو اریتمیاو سبب ګرځي. په دې کې سیکنډري ډیپولرایزیشن د یو ناتکمیل شوي ریپولرایز حجرې څخه منشأ اخلي. کله چې د برډي اریتمیانو مخلو نو په دې کې دوه میکانیزم دي. یو دا ده چې برعکس د ټکي اریتمیا دلته به اتوماتیسیتي کمه شوې وي لکه په ساینس برډیکارډیا کې چې پیدا کیږي، او یا به یو بلاک موجودي، یو اب نارمل سلو کنډکشن به موجودي. خصوصا دا بلاک په ایوی نوټ کې اکثرا موجودي. ایوی نوټ کې د سیالي تم او بلاک موجودي او ناروغانو ته برډي اریتمیا پیدا کیږي. برډي اریتمیا کله چې هارت ریټ د 80 څخه کم شي برډیکارډیا ورته وایي. خو که ریتم ساینس وي نو دې ته ساینس برډیکارډیا وایي. یو بل اصطلاح د اناپروپریټ ساینس برډیکارډیا په نوم ده. په دې حالت کې دا هغه حالت ته وایو چې د زړه ریټ د تمرین سره سره په مناسبه کچه لوړ نشي. د تمرین سره په کار ده چې هارت ریټ زیات شي، خو کله که زیات نشو همدا اناپروپریټ ساینس برډیکارډیا ده. د ساینس برډیکارډیا یو څه اسباب دي: مایوکارډیل انفارکشن، خصوصا انفیرور مایوکارډیل انفارکشن، ساینس نوډ ډیزیز چې وروسته راځي لکه سکس ساینس سندروم، هایپوترمیا، هایپوتایرودیزم، کولېستاتیک جاینډس، د داخلي قحفي فشار زیاتوالی، دواګانې لکه بیتا بلاکر، ډایجوکسین او ویراپامل چې دا د ساینس برډیکارډیا سبب ګرځي. البته دا ساینس برډیکارډیا باید له هغه برډیکارډیا سره فرق شي کوم چې په ځوانو ورزشکارانو کې موجودي، په فیزیولوژیک شکل موجودي. په برډي اریتمیاګانو کې ساینو اټریل ډیزیز لکه سکس ساینس سندروم هم مهمه خبره ده. ساینو اټریل ډیزیز یا سکس ساینس سندروم په زړو خلکو کې اکثرا پیدا کیږي، په ځوانانو کې نادره ده. د پاتالوژي د لحاظه په ایسه نوټ کې فیبروزس، ډیجنراتیو تغییرات او اسکیمیا پیدا کیږي. ناروغانو ته مختلفې اریتمیاوې پیدا کیږي، ویریانټ مختلفې اریتمیاوې پیدا کیږي، رنګارنګ اریتمیاوې پیدا کیږي. مثال کېدای شي ساینس برډیکارډیا پیدا شي، کېدای شي اټریل فیبریلیشن پیدا شي، کېدای شي اټریل ټکیکارډیا پیدا شي، کېدای شي ایوی بلاک پیدا شي. په همدې اساس چې اریتمیاوې مختلفې دي نو په دې ناروغانو کې اعراض هم مختلف وي. د هر اریتمیا خپل اعراض دي او مختلف اعراض ورکوي. هغه ناروغان چې په سکس ساینس سندروم کې یا په عمومي صورت ساینو اټریل شدید ناروغي ولري او ناروغ ورسره ځورونکي اعراض ولري نو په کار ده چې ناروغانو ته پرمننت پیس میکر تطبیق شي. ایوی بلاک هغه سیاله چې د اوزین څخه سرچینه اخلي د زړه د ځانګړي لیږدیدونکي سیستم په واسطه بوتین ته رسیږي. په نورمال حالت کې په ایوی نوټ کې سیاله د ډیر کم وخت لپاره تم کیږي چې موږ مخکې ذکر کړو چې دغه تم کېدل فیزیولوژیک تم کېدل دي او دغه تم کېدلو په بیس کې په ای سی جی کې پی آر انټروال رسمیږي. خو په ایوی بلاک کې دا تم کېدل سګنیفیکنټ وي او حتی کله کله ایوی نوټ اجازه نه ورکوي چې د اوزین څخه سیاله تېره شي بوتین ته. اسباب کېدای شي چې ایوی بلاک کانجینیټلی، خو په ډېرو پیښو کې ایوی بلاک د مایوکارډیل انفارکشن او مایوکارډیل اسکیمیا په بیس کې پیدا کیږي. خصوصا په انفیرور وال ام آی کې ناروغانو ته ایوی بلاک پیدا کیږي. دوهم دریم التهابي
حالات دي مثال اکیوټ انفیکټیو اندوکاردایټس او یا کرانیک حالات لکه سارکویدوزس. همدارنګه تروما خصوصا د کارډیک سرجری په وخت کې او دواګانې لکه بیتا بلاکر، ډایجوکسین او کلسیم چینل بلاکر، البته ریټ لیمیټینګ کلسیم چینل بلاکر دا د ای وی بلاک سبب کیږي. په عمومي صورت سره من 3 ډیګري ای وی بلاک لرو چې اوله درجه ای وی بلاک، دوهمه درجه ای وی بلاک او دریمه درجه ای وی بلاک ورته وایو. په اوله درجه ای وی بلاک کې چې نسبتاً سلیم سیر لري، په دې بلاک کې په ای وی نوټ کې کنډکشن سلو وي او صرف د پی آر انټروال د زیاتوالي سبب ګرځي چې د پی آر انټروال پکې د 0.0 سکندو څخه زیاتېږي. نادراً آراز ورکوي او کومې خاصې درملنې ته ضرورت نه لري. یعنی په لومړي ډیګري په اوله ډیګري ای وی بلاک کې صرف د سیالي تم په ای وی نوټ کې زیات شوی وي، کنډکشن د ای وی نوټ ورو وي، صرف پی آر انټروال زیات وي، کوم خاص آراز خاصې درملنې ته ضرورت نه لري. په سیکنډ ډیګري ای وی بلاک کې بلاک نسبتاً پرمختللی وي. سیکنډ ډیګري ای وی بلاک دوه ټایپه لري چې یو ته ټایپ 1 وایو او بل ته ټایپ 2، موبټس ټایپ 1 او موبټس ټایپ 2. په موبټس ټایپ 1 کې د پی آر انټروال په پروګریسیو شکل اوږدیږي او بالاخره د سیالي ډراپ پیدا کیږي. تاسو کلک متوجه شئ پی آر انټروال په دې ای سی جی کې ورو اوږدیږي او بالاخره د سیالي ډراپ پیدا شوی. دلته یو پی رسم شوی، دلته یو پی رسم شوی، په منځ کې وارث نشته. مطلب دا چې د پی آر انټروال چې ورو پرولانګ شو، یو وخت داسې راځي چې ای وی نوټ سیاله نه پریږدي چې ښکته بوتین ته لاړه شي، چې همدې ته د سیالي ډراپ وایي. یعنی په ټایپ 1 کې پروګریسیو پی آر انټروال پرولانګیشن او په تعقیبي د سیالي ډراپ او همداسې دا سایکل بیا تکراریږي که متوجه شو پی آر انټروال ورو اوږدیږي او بالاخره د سیالي ډراپ پیدا کیږي چې دلته هم تاسو ګورئ چې د دوه پی موجو ترمنځ د کیوارث موجه نشته. ټایپ 2 بیا داسې نه دی. موبټس ټایپ 2 سیکنډ ډیګري ای وی بلاک په دې نوع کې پی آر انټروال پروګریسیو شکل سره نه اوږدیږي خو په اني شکل د سیالي ډراپ پیدا کیږي، یعنی د اوزین نه بوتین ته په اني شکل د سیالي په انتقال کې مشکل پیدا کیږي، سیاله ډراپ کیږي نه انتقالیږي. تاسو دلته لکه متوجه شو پی کیو آر اس یعنی پی آر انټروال کانسټانټ دی، تغییر پکې نه دی راغلی، پروګریسیو پرولانګیشن نشته، خو په اني شکل د سیالي ډراپ پیدا شوی، یو پی موجه رسمه شوی، بل د پی موجه رسمه شوی، منځ کې کیوارث نشته. نو په دې اساس دا موبټس ټایپ 2 ای وی بلاک دی. په درېمه درجه ای وی بلاک کې چې دې ته کمپلیټ هارت بلاک وایي، په دې کې ای وی کنډکشن په مکمل شکل سره فیل کیږي، د اوزین او د بوتین ترمنځ هماهنګي له منځه ځي، د اوزین نه بوتین ته سیالي نه راځي، ای وی نوډ یې بلاک کوي. ښه چې ای وی نوډ سیاله بلاک کوي نو بوتین له کوم ځای نه تنبیه کیږي؟ د بوتین فعالیت په دې وخت کې د یو اسکیپ د یو اضافي ریتم په واسطه ساتل کیږي چې دغه اسکیپ ریتم او سیاله کېدای شي خپله د ای وی نوډ نه منشأ واخلي، کېدای شي د بنډل آف هیز نه منشأ واخلي، کېدای شي د پرکنج فایبر نه منشأ واخلي. تاسو ګورئ چې ملټیپل پی رسم شوی، یو دوه، تاسو ګورئ دوه دلته رسم شوي، درې دلته رسم شوي او په منځ کې به یو کیوارث دی چې د کیوارث منشأ دلته اسکیپ ریتم دی، ځکه د ای وی نوډ نه خو سیاله ښکته نه راځي، ای وی نوډ خو سیاله د ځان سره بلاک کوي، دا خو کمپلیټ بلاک دی، دا درېمه درجه بلاک دی. نو په دې اساس په دې وخت کې په بوتیناتو کې یا په خپل ای وی نوډ کې یو اسکیپ ریتم فعالیږي تر څو د بوتین تقلص کوم دی
دا مینټاین وساتي، د بدن فعالیت یو څه اندازه وساتي. په دریمه ډیګري ای وی بلاک کې یا کمپلیټ هارت بلاک کې د زړه حرکات د 15 او 50 بیټ پر منټ وي، پلس ورسره اکثرا منظم وي او د پلس والیوم ورسره زیات وي. کله چې د دریمه درجه ای وی بلاک نوم اخلو نو د ناروغانو لپاره په کار ده چې پیس میکر کې غسل شي ترڅو د زړه حرکات بیرته خپل نورمالي اندازې ته راشي او برډیکاردیا له منځه لاړ شي. په ځینو ناروغانو کې د اتروپین ورکړه هم ګټوره ده.